تاکہ ایمان نشي چې ته د حق خبره وکړي. منځ یې ولک کوي. ما پرون یو سیک واورېد، الله حاضر دی سترګو نه مې ورته اوښکې لاړې. سیک څه ویلې دي خبرې؟ سیک وې سیک دی. هغه وی ما خو د اسلام دوستانو د مفتی صاحب دا یو بیان له تاسو سره شریکوم. د څو خبرې تقریبا 2 منټه دي، ډېر په زړه پورې حقایق ویلي دي. د اسلام آباد د درنې په حق باندې، د عمران خان د کال په حق باندې څومره کسان پکې شهیدان شوي، او هغه کس مثلا چې ټول میډیا ټول نړۍ پر سر باندې ګرځوي پر کم کنټینر سي منځ کوي، او هغه حکومت یا فوجیان یا پولیس یا رینجر چې له هغه کنټینر څخه لاندې راغورځوي، د هغه په حق هم مکمل حقایق بیان کړي دي. هغه څومره حقیقت لري او که نه لري، او نړیوال په دې حق باندې څه ویلي. نن را سره دا یو ویډیو وګورئ تاکہ ایمان نشي چې ته د حق خبره وکړي. منځ یې ولک کوي. ما پرون یو سیک واورېد، الله حاضر دی سترګو نه مې ورته اوښکې لاړې. سیک څه ویلې دي خبرې؟ سیک وې سیک دی. هغه وی ما خو د اسلام باره کې دا اورېدلي وو چې د مسلمان کله لمونځ کوي نه په مخه به یې نه تېروځي. دی خو د کنټینر راوغورځو د درېیم چت نه. څه میسج ورکوی دی خلکو له؟ نه هغې سره ټوپک شته، نه ورسره توماچې شته، نه بیا دهشتګرد دي، نه هغې ورانکاري دي. تا د هغې حق نیولی دی، هغې د هغې مطالبه کې تا پې برار شروع کړو، تا هغې ماښام دی ورته څه ووې؟ هېڅ هم نشته. هغې د نه غېږ چاپېر کړه. حدیث کې راغلی دی، یاد ساتئ. حدیث اوس به بیانوي، هغه ته مو غوږ سي څه وایي. سرور کونین حدیث دی صلی الله علیه وسلم. د قیامت په ورځ به شهید خپل سر په لاس کې نیولي، لکه چې ما ته اوس ګیلاس په دې لاس کې کېدو، مقتل کړي چې کم مقتل سوی، او دا ګیلاس مونږ یې نیولي، بیا په لار باندې روان یو. شهید به سر خپل راوالي په دې لاس کې به یې کېږدي، او دی به ګرځي. دی به خپل قاتل معلوموي چې زه چا ویشتم، چا زه وجلم. نو چې کله قاتل ګمنام وي، نو بیا دا ګمنام په حدیث کې راغلی دی چې د قاتل ریاست دی. دوستانو دا کوچنی غوندې ویډیو سر شریکه که په دې کې مې مطلب او غرض هم دا او مقصد مې دا و چې د اسلام آباد چې کومه واقعه وه پیښه شوه، دا ټول تاسو ټولو ولیدله. دا د نړۍ پر اکثره میډیاو باندې ګرځېده. یوازینی د پاکستان پر رسنیو پاکستاني میډیا دغه حالت نه شریک کوي له عوامو سره، ځکه چې معلومه خبره ده پر هغه باندې فشار پروت و، پر هغه باندې پابندي وه. نو هغه د خپل اختیار نه و چې داسې حقایق یې له خلکو سره شریک کړي وو. دا ویډیو دومره زیاته وایرل شوله، د کنټینر باندې چې یو کس لمونځ کوي، او دغه لمانځه په دوران کې ادوه ورته ولاړ، ادوه مسلمانان چې هغه مثلا ورته ولاړ دي، او دا جرأت نسی کولی چې دا د لمانځه څخه فارغه شي، نو وروسته به دی خپل چې څه معامله وه هغه به ورسره کوي. خو په دې بل کس کې یو داسې ظالم ورځي، تاسو هغه ویډیو بیا وګورئ سمه، یعنې له هغه نه بعد ورځي او هغه کسان ورته ولاړ، او هغو ته وایي ستاسو چشته انتظار یاست. مثلا هغه پر هغه لمانځه باندې ناست یا دعا باندې بوخت وي، مشغوله وي، د هغه دوران کې تر کنټینر لاندې راواچوي، چې مثلا هغه لاندې خلک کوشش کوي چې بچاو یې کړي، محفوظ یې کړي، خو هغه نسي محفوظ، پر ځمکه باندې ولویږي. بیا د دې په هکله باندې سوشل میډیا د خامخا دروغ و کته پکې پورته کېږي، دروغ او رښتیا. نو بیا د اکثره خلکو دا مثلا اوس دا شهید کړل سو، دا نسته، اوس دا مړ کړل سو، او بیا د دوه کورنۍ ته خلک د فاتحې لپاره وتلو یا د جنازې لپاره، خو هغه حقیقت چې معلوم کړل سو دا داسې اوس لاسونه او پښې مت سوي وو، نور داسې مثلا کم دغه نه وو، یعنې مړ سوی نه وو، ژوندی وو. نو مقصد مې دا وګورئ، په دغه درنه کې مثلا په دغه کال کې خو دا ټولو ته معلومه ده چې مثلا تاوان پکې پیښ سو، خلک پکې مړه کړل سولو. خو بعضې خلک یې د 600 تعداد وایي، بعضې یې د 400، بعضې یې څومره، خو په لوړ تعداد سره وایي. خو دومره به درته ووایم چې په دغه درنه کې چې کم خلک شهیدان سوي دي دا حقیقت لري، یعنې دومره حقیقت مثلا چې 400 یا 500 دي، دا خو والله اعلم، خو دومره حقیقت لري چې له یوه څخه تر 10 پورې دا معلوم دي، دا پر میډیا باندې ګرځي، دا خلکو لیدلی دي، دا شناخته دي، دا فاتحې ته ورغلي. لکه تیر وخت کې مثلا چې دا پرون هم ما یو ویډیو له تاسو سره شریک کړه چې دا کس مثلا چې
شهید احمد ولی په نامه باندې لفخین سره تعلق لري او بیا د بلوچستان حکومت راغلی پر هغه باندې چاپوي په دې خاطر باندې چې له پی ټی آی سره وي او په دغه درنه کې مثلا ته شامل وي د هغه ورونه مثلا گرفتار کوي. اولین دغه شواهد دغه نور هم دي خو پاکستانی میډیا نه نشر کوي. بل خبر چې هغه خلک مثلا وايي تبلیغات داسې کوي ویل کیږي چې دا ولې و دې ځای ته تللو کنو تللی دا به نه مړ سوي او د خپل کور کم کسان چې دا باید پر دې باندې ټینګار وکړي چې داسې خلکو په درنه کې په پارټیانو کې نسي شامل ځکه چې دا ستاسو د مرګ وژنې لپاره پلانونه برابروي او تاسو په تاسو باندې خپل ځای منصب ته په تاسو خپل ځای ولوړو کرسیو ته رسوي ستاسو غم نسته ورسره د ملک غم نسته ورسره نو لهذا له دغو شانو څخه پر شا کړل سي. هغه خلک دا دوی ته هم معلومه ما ته هم هر چاته معلومه ده چې دغه خلک چې داسې خبرې کوي هغه خپل سیاسي مفادات پکې لري هغه خپل سیاسي غرض پکې لري هغه خپل مقصد لپاره دي. که چیرې بیا دغه کس ته وایي ته راځه مثلا اسلام آباد ته ولاړ شه د داسې د خپل کرسۍ لپاره د الفاظو په رقم باندې ورته ووایه چې ته ولاړ شه موږ به درسره ولاړ شو بیا دی خوشحاله ده بیا له ده سره چې ته ولاړ شي بیا به دې کې مشکل نشته بیا نه دی درته وایي چې ته ولې ځې. یعنې د هر سیاسي مثلا چې دا هغه وایي دا خلک دې په ما پسې کړي سي په دې بل پسې دې نه سي. نو که چیرې دا خبره کیږي مثلا ډېر داسې پر سوشل میډیا تاسو وګورئ چې هغه وایي که چیرې په دغه درنه کې تاسو نه وای تللي نو تاسو به نه مړه سوي او دغه سیاسي ستاسو لیډران چې دا تاسو د خپل مفادو لپاره استعمالوي نو لهذا له دغو څخه پر شا کړل سي. او که چیرې تاسو تل نه واس له داسې حالات سره به هم نه واس مخ سوي. ګورئ د دغه درنه کې چې هر کس لري د هر دا سوچ او فکر اوسي عمران خان به راخلاصیږي او عمران خان ته موږ دا توقع دا امید لرو چې موږ ته به خپل حقوق له ظالمانو څخه راکړي. یعنې د هغه حقوق چې کم د موږ پر حقوقو باندې د کسانو ډاکه ولیده نو زموږ دا سوچ د سل په سل کې زموږ دا یقین ده چې دا به راخلاص کړل سي او موږ ته به خپل حقوق راکړي او موږ ته به سهولت او اسانتیاوې برابرې کړي. داسې ډېر خلک مثلا ستا په پاکستان کې چې دې ته خوشحاله سي عمران خان حکومت راسي مثلا د افغانستان هغه لارې د پاکستان چې دې تر مابین بندي سوي دي نو عمران خان کولی شي چې دا لارې خلاص کړي. په دې مقاصدو باندې بعضې خلک ورسره ملګري دي له عمران خان سره په دغه پارټۍ کې او د دغه کال په باره کې له دغه سره تللي و هلته یې درنه کړې. دوهم د دې خلکو سوچ او فکر دا و د هر یو دا ویل چې دا زموږ خپل حکومت ده پوج زموږ دا پولیس زموږ دي دا موږ خپل یو موږ عوام دي د خپل یو نو دا هیڅ کله پر موږ باندې داسې تشدد نه کوي او هیڅ کله موږ چې کومه درنه کوو دا درنه باید دا درنه کې دوی د موږ امنیت ساتي. په دې باندې څه خبرو چې دوی به موږ په یو ځای کې سره جمع کوي او بیا به لوړې تخیزي او له هغه ځای څخه پر موږ باندې فایرنګونه کوي. که چیرې داسې خبر وای نو دا خلک به بیا تر ډېره حده پورې نه وی تللي هم ځکه چې هغو ته معلومېده. بیا لکه تاسو چې لیدلي وي د مولانا صاحب مې یوه خبره وکړه چې تاسو د دغو د مرګ یو پلان جوړ کړی و حکومت ته وایي ولې که مو نه و جوړ کړی نو باید داسې له کم ځای څخه راوتل هلته به مې د خلک پرې نه و پرې ایښي دا کنټینرونه به مې هلته هم ورته ایښي وو تاسو دوی ته لارې صفا کې چې کله مې ډي چوک ته اسلام آباد ته ورسول بیا د مازدیګر چې کله دوی رسیږي هغه ځای ته تاسو غېږې ورسره میلاوئ او ورته وایاست تاسو زموږ ورونه یاست تاسو ته هېڅوک څه نه وایي نو کله چې تاسو دوی ښه په اطمینان کوي او د دوی دا سوچ او فکر سي چې دوی خو مازدیګر داسې راته وویل چې تاسو زموږ ورونه یاست تاسو زموږ خپل عوام یاست موږ هېڅکله پر خپل عوام باندې فایرنګ نه کوو شلنګ نه کوو تشدد نه ورباندې کوو نو چې موږ کله ښه په امن کړل سولو نو داسې په امن سو نو لوړ لخوا د شپې لخوا باندې پر دوی باندې تشدد پر دوی باندې فایرنګونه پر دوی باندې شلنګونه شروع سو چې نتیجه یې دا راووته چې ډېر کسان پکې شهیدان هم سولو موټرانو ته هم په نقصانات پکې ورسېدې دغې خلکو ته هم په نقصانونه پکې ورسېدو بعضې پکې بندیان سو بعضې پکې څنګه سو بعضې پکې ورک سو او دا لا هم ویل کېږي چې په دغه ځای کې دومره په زیات تعداد سره زخمیان یا شهیدان سوي دي چې د هغه مثلا لیست حکومت له د عوامو سره نه شریک کوي او هغه اسپتالونه کې چې ده پر هغه ډاکټرانو باندې هم پابندي لګولې ده خو والله عالم چې دا به حقیقت لري که نه خو دومره به درته وایم چې ظلم سوی ده تشدد ورباندې سوی ده او دا خبره یقیني ده حقیقت ده چې شهیدان سوي دي زخمیان سوي دي بندیان پکې سوي دي.